د یو کې ګورنمنټ چې پاکستانیو لپاره کوم ټیکټ 30 کټګرام کې د ویزې اعلان کړی دی نو دغه ویزې ته موږ اپلای څنګه کوو تیر ورځ چې کوم دنو ما یو ویډیو اپلوډ کړو نو دا غي ویډیو نه لاندې خلکو ګڼ شمېر کمنټونه لاغه نه بچ کوم دنو خلکو په واتس اپ باندې ګڼ شمېر خلکو رابطه کړو په میسنجر باندې په موبایل باندې ډیرو خلکو رابطه کولې او د خلکو مختلف سوالونو نو دا ټول سوالونو چې کوم د جوابونه در کوم او په نوې ویډیو کې به تدام خم چیرې دغه ویزې ته موږ اپلای څنګه کوو کمی کمی کاپنین دي چې موږ هغه ته اپلای شو کولې دغه کاپنین چې کوم لیست نه غم به شیر کوم دغه ویب سټ چې کوم لینک ته نه غل لینک کوم د شیر کوم او زر ته لای او بخیم یو سو کاپنین ته بچکم د لای او تاسو یو سو کاپنین دغه نه رخل مغه به ترړو ما چې هغه ته موږ اپلای څنګه کوو نو هغه ټول پروسس ته تخیم چې څنګه طریقہ باندې موږ دا اپلای شو کولې نو ویډیو د اخیره پوری ګور ډیره جته اهم ویډیو د ټول لپاره نو د یو کې د ویزې کوم اپلای طریقہ کار دی اغه هم د ټول خیمه او اغه لیست چې کوم دی اغه هم نشه شروع کوم لا ټول سره ته لای پروف خیمه خو داغه نه مخکې کوم تاسو سوالونه راغلي دي نو داغه سوالونه لکه جوابونه در کوم بیا چې کوم دی نو مخکې دغه ټول پروسس ته خیمه نو پای کې لاول نه سوال چې کوم راغلي دي نو ګنټ شمن خلک دا وي چیرې ته خپل باندې ولې نه دي چې ته نور خلکو ته وینې ته خپل باندې ځان لای پلی ویل نه کې او ته دلته ناس او ته الته ولې نه دي نو دې سوال جواب دالي چې کله په یو پرایویټ سکول کې یو ټیچر او هغه ماشومان ته چیرته پر روان وخت کوشش کوي چې ته پر روان وخت ډاکټر جوړ شي ته انجینر جوړ شي ته پایلټ جوړ شي ته ساينټیسټ جوړ شي نو هغه ماشومان چې ګم دي نو هغه ټیچر ته نه وي چیرته ته خپل باندې ساينټیسټ ونه جوړږي چې ماته ته خپل ډاکټر ونه جوړږي چې ماته دا چې کوم دی نو زما کاردار تاسو ته طریقه خو درته تاسو ته لار خو زما له انفارمیشن غلي دي ما د ثواب په نت باندې تاسو سره شیر کړم نور چې کوم بیا تاسو خپل نظریه د سوچ سوچوم دي زه چې کوم سیزن تاسو سره کومه بجینو نه زه تاسو سره دا غ یو کې چې کوم افیشل ویب سټ دی نو ما را ساغه شیر کړی دي هغه به نه انفارمیشن پراتیرو سپورټ پنند په خپل نت لاټ چې کوم سره پنیټ باندې پویږي نو نت لاټ شو دا ویب سټ سره په خپل برتمه خطر وړي دویم چې کوم سوال لاغله چیرې موږ په څنګه لاړ شو ګڼ شمېر خلکو ته پوسټ کوجر تاسو ځازه په کوم ځای کې موږ تاسو ته پیسې درځو یو خبر یا ساتي چې په دې ویزو په مت کې تاسو نه یو ایجنټ په پیسې ونه وي خاص طور باندې په دې باجول دیر او دې علاقو چې کم زین دي کوم ایجنټان چې را کولم چې هغه ایجنټان به کول شي کم چې په اسلام آباد کې دي په کراچي کې دي په لاهور کې دي هغه خلک به کول شي د دې چې کوم ایجنسیان ولدين د ایجنټان دانش کولو یو څو کوم تاسو نه په دې مت کې پیسې ونه دی اپلای چې کوم تاسو په خپل شي کولې او په دې باندې ډیره لګه خرچه راځي به دومره خرچه باندې بده کیږي چې به دومره سومره سعودي ته خلک ځو ویزه کوي په دوه کومره خرچه باندې بس تاسو دا ویزه کیږي خو پروسس پهله ګران یو لګه سخت به او بل خبر ده چې ما تر دینه بل څه پیدا نه کی چې مطلب ما دوی جز ټریول ایجنټ ته چې ما ته پیدا شو زما ایجنسی له خلک راځي زه به خلک ولیکم په دې کې ما ته هیڅ پرسنل پیدا نور نه کیږي بس تاسو سره د خیر د پاره او د انفارمیشن بس ما ویل چې خلکو ته پته ولګي خلک د مخینه پیدا وي ځکه چې په ملک حالت دغه غند دي چې خلکو ته پیدا وشي بل چې کوم سوال لاغله د خلکو کې دا مې لري د یو کې ګورنمنټ چې کوم دی نو هغه پرایم منیسټر خو دا غي نه خلک روباسي او ته به چیرې وای چې راشه نو هغه خلک روباسي کم خلک چې په ان لیګل طریقه باندې تلځي اول د سفل کې دي نه بعد چې کم خلک په ان لیګل طریقه باندې ځینو هلته هغه په دې باندې سټریکټلی کاروي کوي او هغه چردا موږ نه پیږو په دې باندې چې کم ریسنتلی کم پرایم منیسټر راغلی دی رشی سونک نو دا چې کوم دی نو ډېر سټریکټلی په دغه باندې کار کوي او چې کوم ان لیګل خلک راځي نو هغه ته به سټین اور کوي په یو کې بل چې کوم سوال دی نو ګڼ شمېر خلکو زمانه په ټلیفون باندې همداته پوسټ کوو په میسجونو کې په بار بار باندې میسجونه راغلي چېرې موږ دا اپلای موږ ته وکړو ډاکومنټ ولا څنګه تیار کړو او سی وی موږ څنګه جوړ کړو ته خدای بل خلکو ته پوسونه کړو نو دغه لپاره موږ یو داسې طریقه کار جوړ کړی چې زما سره خپل نور سمرګري دی هغه ته ما ریکوست کړو چره دا قسم مسله راغله او ګرش مر خلکو درام مسله دا اوس حل کول غواړي ځکه چې خلک ډیر ته پوښتنه کوي نور ډیر لپاره موږ دې کار کړی چې نور سمرګر رسدي په شریکه باندې بتاس لږه چې کم تاسو ډاکومنټس نو دغه بم دله دغه کوم مطلب کم سی وی جوړول کور لیټر جوړول ایکسپیرینس سرټیفیکیټ جوړول تاسو کم کاغذونه دغه لپاره پر پکاري او برابر ولي نو هغه بدل کو دا په مت کې بتاس سلیکشن ته پیسې ورکوي سلیکشن چارجز او داغه په مت کې بتاس لپلاینګ پیسې تاسو ته چې کم کپنی نه دغه کپنی نه بم تخې ټول طریقه کار برته نو کو دغه کوي نو دغه لپاره چې کم دین او بل خبره چې تاسو په دې کمنټ کې واتس اپ نمبر شیر کړی دي نو دا مې شیر کوي ځکه چې په دې طریقه باندې تاسو بل څوک سکیم شي کولې او څوک بدنه پیسې والی چر یا بدنه زما په نوم والی یا بدنه د بل چا په نوم والی چر زه پلان کوم ته واتس اپ نمبر شیر کړم د واتس اپ نمبر په کامل کې مې شیر کړم تاسو ته پوسټ پوښتنه کول په دې پیج کې زما افیشل واتس اپ نمبر شته باغ باندې کلیک کوئ باغ باندې تاسو پوسټ پوښتنه شي کول زه به کوشش کوم چې جواب دل در کوم نو دغه یو سوس فالو نو
چردغه ما تاسو دا زوري غوښتل چې جوابونه درکمو سرجو دغه طریقه کار ته دغه طریقه کار کم دي دا څنګه دي نو دا ټول طریقه کار سره خیمه ویډیو د اخیره پورې ګورې او ویډیو مخخېګنو د خپل نور مرګرو سره هم شریک کړئ خا نو ما چې تاسو ته کم لیست شرکل او دا کم ویب سټ چره ګورې دا تاسو ګورې دا ویب سټ د government.uk دا افیشل دی یو کې ویب سټ د لنک چې کوم ده نو دا بم تاسو ته په دې ویډیو په ډیسکریپشن کې موجود دی دا غوښتن تاسو په دې لنک باندې کلیک وکړئ تاسو به کوم ده نو دې زیاته دې پېښ تر ورسی دا تاسو لیدل شئ په دې کې ګوره دا ټول لیست ورکړی دا تاسو سما شریک کړو په دې کې خلک اپلای کوي کوم خلک دا اپلیکیشن چې کوم کوډ دی دا مطلب دا اوس لیکل 2122 2127 دا کوډ دا چې موجود دی په دې کې دا کوم پوسټونه ای نو کوم کوالیفیکیشن چې دا سمیچ کوي کوم کار دی سمیچ کوي نو خلک دې لپاره اپلای شي کولی نو خلک اپلای وکړي دا ولنه خبره خدا شوله چې دا کوم افیشل ویب سټ دی په دې باندې تاسو ګورئ په 15 مئی باندې کوم دینو دا اپډیټ شو 15 مئی 2022 باندې دا نوی اپډیټ په دې کې راغلی دی نو دا دی دا شلو بیر ته خرم چې اپلای څنګه کوی کاپنن به څنګه رو باسي نو غره سهم شریکومه دا چې کوم دین دا هغه کاپنن دي کوم کاپنن چې تاسو تمایه دا ولي چې تاسو به اپلای کوی دا ټول هغه کاپنن دي دا ټول تاسو لیدل شي په دې کې چې کوم دین ما د ټیم بس کې دور پر مار دین درې کاپنن رښتلی دي او هغه ته اوس موږ اپلای څنګه کوم نو غره ته هم خیمه دا ټول ګور هغه کاپنن دي کوم تاسو نه دا تقریبا زر کاپنن دي زر کاپنن دي دا شی ویډیو په دې کې جمله تاسو دي کې د کم یو سړی د کوالیفیکیشن سره کم برابرۍ کوم دا سره بیتو کې دا ګورې تاسو لري دل شي 1000 کاپنن دي دا کړی دي دا چې کم دینو ته ګورې په 15 مئی 2023 کې چې کوم دینو دا اپډیټ شوی او دا افیشل د یو کې ویب سټ دی دا چې کوم دینو تاسو لري دل شي افیشل دا تاسو ګوګل تلاشي په خپل ګوګل کې په خپل باندې تر ووري نو دا اوس چې کوم دینو یو شو دغه ته پکې اپلای کو نو ماته چې کوم دینو درې سیزن را بار کړی دا یو چې کوم دی یو کپنی دا ټیکسی والے سره چې کوم ډرایوران رونی دا غو د پاره دا غو د پاره چې کوم دی ما یو را بار کړی دی د ته ځغو بسنګ اپلای کوي بل چې کوم دینو د کنستراکشن یو کپنی دا غو کپنی ته ما را بار کړی چې ته به اپلای کو څنګه بکو بل چې کوم دینو دا ته ما یو د ټیوشن د پاره استادان چې کوم ټیچران صاحبان دی نو غو د پاره ته ما دا یو کپنی را بار کړی دی نو سبا موږ څنګه رابطه کوو دا ټول پروسس ته خینا دا چې کوم کپنی دا دا اوس ویب سټ ته زر دی او اپ شل لاغلی ما په دې کې چې کوم دین د مختلف اپشن دي د کانټیکټ لپاره د خپل سره او د چې کوم نو سټوري ټیل دی نه تاسو په دې ویب سټ باندې کتلی شئ په بوټ سیکشن باندې کلیک وکړئ تاسو ته د چې کوم ټول ډیټیل دی نه برته ټول لګوړي او زه ګورم چې تاسو کوم جابونه نه غت څنګه جابونه چې کوم دین په دې کیریر باندې تاسو کلیک وکړئ دا لري دلته چې کوم دین د ټول په سی می سی لیکلی دي چې څنګه موږ خلک خلو څه څه کرایټیریا دا په څه څه طریقه باندې موږ خلو به چې کوم دین تر لیکلی دي په د اپلیکیشن فارم ان فارمټ او چټ او کانټیکټ لپاره چې کوم دین د خپل یو ایمیل ورکړي او دا کپنی چې کوم دین دا افیشل دی یو کې کپنی د لیدل شي تاسو د ګوره .co.uk نو دا چې کوم دین د یو کې کپنی دین د سبا چې کوم دین تاسو دغه تا دغه خپل ټاکونس په تاسو ته په دی جیمیل باندې ورلګي او په دې طریقه باندې چې کوم دین تاسو دا غو سبا کانټیکټ شو چې دې تر پتا تاسو کل ریسپانس شې دې تاسو لا کل اپر لیټر در کې نو غنه بعد به نور تاسو د ویزه پروسس کیږي کم ایمبیسی ته تاسو ویزه جوړ دغه بعد به انټرویو نه کیږي پوره قصه به کیږي دغه بعد به تاسو ته ویزه ملاويږي دویم چې کوم کپنی دین د کنستراکشن کپنی دین د دې متا ټول ډیټیل چې کوم دین لاندې کتلې چې دار څوره دا مختلف کارونه کوي دا سیزن په کې دي نو دې چې نو ډیټیل تاسو ګورئ به موږ ګورئ په خپل باندې خو د دې کوم دار کیریر اپشن چې کوم دی دا لیکلې او په کیریر اپشن چې تاسو کلیک وکړئ نو ترې د خوده بلا جابونه به کوم دی تاسو ته شي دا یو ټول ټوټه سیزن په کې شیر کړی دي دا اوس ای جاب دی او ته ګورئ ایکسپیرینس جونیئر سٹونمن او ویل دا چې کوم دی نو ګورئ دا ټول دې ته چې اپلای کینو څنګه به اپلای کې دار ایکسپیرینس جونیئر او دا ګورین د اپلای د پاره چې کوم دی دا بٹن د بس چې په دې باندې کلیک وکړي نو دیو سبا چې کوم دی تا ته دا غراشي په دې باندې تاسو څنګه کلیک وکړي دا او دا دین علاوه او تاسو سره به تک کوم دی ایمیل ورکړي البته په اړ یو ویب سټ کې خپل ایمیل نو په هغه باندې تاسو خپل ډاکومنټ شلې کړي او چې په غین په دې باندې کلیک وکړي تاسو باندې خپل ډاکومنټ ولګي درې مې کومه کړنی چې ماته چې دا ټیوشن میوشن د پاره او دا د استادانو صاحبانو لپاره ده نو دې چې کوم ډیټیل دي دا هم تاسو کتلې شي خو دې چې موږ دغه کو نو دې سب موږ څنګه اپلای کوو چې دې کې موږ جاب ګورځان نه دې کې ځکه تر راشي نو په دې کې د دې ګوره لیکلې د کیریر په کیریر کې چې کوم دې ټوټر جاب او پرانچ بیکم ا پرانچ فرانچایز ته لیو نور سکه نو موږ په کې چې کوم دې نو ځان له جاب ګورو اپلای وته کوو نو موږ به کوم دې په دې باندې کلیک وکړو دا دې به دره خوده بل جابونه راوړل د ټول تسهیل دي
دا خدای بلا جابوند نه پدیو کې کوم استادان صاحبان نو غو پدې کې اپلای شي کوله بس دا خپل ډیټیل به کوم در دو سره شیر کړه شانت انرول پدې باندې ماکلو کو نارل تنیم د پون نمبر ایمیل اډرس خپل ریزومه به تاسو اپلوډ کړئ ټیچینګ سیسټم کوم کوالیفیکیشن دغه به اپلوډ کړئ خپل لیکل به تاسو کې ځان په بار کې به تاسو لیکل نکړ وکړئ خپل ډیټیل سره او به به کوم دین آی ایم ناٹ ریپورټ او به دا سبمټ کړئ نو پدې طریقه باندې کوم دین تاسو به دا خپ آسان طریقې سره وکړئ نو همدا که شانت دا آسان طریقه ده او پدې طریقه باندې به تاسو دا ټول اپلای کوئ نو څوک دنه په پیسې مونږ نه چاله پدې دغه باندې پیسې ورکړي نو د سر پدې باندې څوک سکیم کې دا یو قسم سه ایجنټ وي څوک مده نشکوله خاص طور درې لوکل علاقې چې کوم ایجنټان دیندا تاسو لوي څوک نشکوله کوم به شل ایجنټان نو هغه به کول شي خو هغه به مستاسو نه ډېر زیاتې پیسې لري پدې کوم خپل په شل خرچ راځي نو هغه به تقریبا 4-500 پوند دغه نه بعد چې کوم ټیکټ وکټ وا خرچي نو هغه پیسې ملاويږي ډېر کم خرچه پر راځي خو دا پروسس چې کوم دی نو دا دې پدې طریقه باندې به تاسو دیتا اپلای کوئ نو امید کوم چې تاسو وا پوه شئ وستې او کم پروسس چې نه هغه باندې به هم پوه شئ وستې کوردن علاوه تاسو سوال جواب تاسو په دغه واتس اپ باندې هم تاسو پوښتنه شئ کولای په کمنټس کې هم پوښتنه شئ کولای کوشش به زموږ د تاسو جواب درکو ډیر زیاته مننه.